ظلم که په هر څوک کوي، که څوک د قاری په شکل کې کوي، که څوک د عالم په شکل کې کوي، که څوک په یو بل شکل کې کوي، که د استاد په شکل کې کوي، که د پولیس په شکل کې کوي، که د مجاهد په شکل کې کوي او ظلم کوي او د شریعت حدونه پیمالوي، ظلم دی چې په هر رنګ کې ظلم دی. هی ته څوک هم ښه نه وایي. زمونږ نبي خو هغه نبي دی چې د جهاد په میدان کې چې د کافرو سره جنگ دی او د مجاهد مؤمن وینه ګرمه ده، او په دغه وخت کې زما نبی د تقوا حکم کوي. څه وایي؟ د الله نبی فرمایي د کافرانو سره په جنگ کې د هغوی ماشومانو ته څه نه وایه. ماشوم باندې به لاس نه اوچته، په زنانه به لاس نه اوچته وایي، سپینګیري ته به څه نه وایي. ګور د کافر مسلمان نه، د کافر ماشوم، د کافرو زنانه، د کافرو سپینګیري، ځکه جنگ نشي کولی په آرام ناستي. ستاسو هغوی سره څه کار؟ چا سره چې توره ده او په میدان کې جنګېږي یا ډزې کوي، د سره زمونږ کار دی. او بیا د الله نبی فرمایي د دې آبادۍ به نه ورانوئ چې موږ په یو قوم حمله وکړو، هغه علاقه ونیسو، آبادۍ نه کورونه به لوټ کوئ، نه ما لوټ مار به نه کوئ. زموږ څومره تقواداره پیغمبر دی. زموږ نبی په د جنگ په حالاتو کې چې د کافرو سره جنگ دی، موږ ته د دومره ښایسته اخلاقو تربیت راکړی چې په دغه وخت کې هم ګوره تا نه ظلم ونه شي، دغه وخت کې هم ګوره د شریعت حدود پیمال نه کړي. ابو دجانه رضی الله عنه یو صحابي دی او صحابه وایي دا زموږ هغه جذباتي ملګری و چې کله به د سر نه سره پټۍ تاوه که موږ اوس یې د سر نه ودانګل او تورې راوچته کړه او وایي د کفارو په دې صفونو کې ورننوته او ګزارونه یې پې شروع کړه. یو دم چې ګوري په دې جنګ کې مشرکانو خو ابو جهل خو مردار شوی په احد کې، هغه نور چې کوم مشرکانو یې ځان سره زنانه هم راوستې وې. یو دم دا صحابي ابو دجانه رضی الله عنه او ډېر په مستۍ سره په دې میدان کې ګرځېده. د الله نبي فرمایل دا مزل د الله نه دی خوښ، دا زما ملګری چې په کوم انداز ګرځي په دې میدان کې، خو دلته یې خوښ دی. ولې؟ دلته مخامخ کافر دی. کافر په مقابل کې ځان نه مړی نه جوړوي، دغه شان تنګونه به وي، تکړه به ایکټیو، بالکل ایکټیو. او د مسلمان مخکې دنګونه به یې مه وهه، مسلمان مخکې ته عاجزي پکار د الله. او دا صحابي وایي ابو دجانه توره مې چلوله، کافر مې وال، یو دم مې چې وکته توره مې چې اوچته کړه، زنانه مې مخې ته راغله د کافرو، زنانه مې مخې ته راغله چې څنګه مې توره راښکته کوله او دې وخت کې کنټرول ډېر ګراني، یو دم مې توره شاته کړله. وایي ما ویلي ځکه توره وایي ما له نبي علیه السلام راکړې وه، وایي ما ویل چې د الله د نبي په توره داغ نه لګومه، د الله د نبي توره نه بدنامومه. سبا به خلک وایي ګوره د کافرو د ښځې خیال ساتي په جنګ کې، سبا به خلک وایي دا د دې پیغمبر ملګري دي چې زنانه وژني، دومره سپک کارونه دوی کوي، په زنانو ګزارونه کوي، ایله بیله ښځو ته تکړه دي. الله اکبر. زموږ نبي صلی الله علیه وسلم څومره ښکلی تربیت کړی، د کافر په مقابل کې په جنګ کې موږ ته اخلاق راښودلي.